دا یو سوال کړی دی چې آیا د یو منځنه بل یو منځ کې انساني د یو سوال دا کړی دی چې یو کس په منځ کې او د منځ په دوران کې دې د نیت بدلی بل منځ ته اړي نو دا جایز دی او کنه یعنی نیت د منځ په دوران کې بدلول دا صحیح دی او کنه نو دا مسئله تفصیلی ده خو زه به تاسو ته په یو درې نقاطو کې بیان کړم او بالکل به واضح شي په شرط ته دي کې زما دې خبرې ته صحیح وګیا خو دی په دې مسئله به بالکل پوه شي انشاءالله د خاص منځنه خاص منځ ته نیت اړول دا نه دي جایز یاد کړئ مسئله به ته مثالونه پیش کوم د خاص منځنه خاص منځ ته نیت اړول نه دي جایز ښه د مطلق منځنه مطلق چې عام نفل کوي د دین خاص منځ ته نیت اړول دا نه دي جایز او د خاص منځنه مطلق نفل تا او مطلق مستنی تړول جایز دی نو دو حالات نه جایز دی او یو حال جایز دی زه به تاسو کوم چې ما به څه پوښتنه اولنې موږ د ذکر کو د خاص منځنه خاص منځ ته نیت بدلول جایز دی نه دی جایز مثال یو سړی دی د مسبخین په منځ ولاړ دی او د مسبخین د منځ په دوران کې زړه ته درالو چې یاره ما خو دا خو د مازدیګر د منځ ټایم دی دا ټایم د څه دی دا خو د مازدیګر د منځ راشه نیت بدل که د مسبخین نه څه ته واړوه مازدیګر ته نو دا نه دی جایز مسبخین مونځ یې باطل شو د نیت مونځ کې مات کړو مونځ به دې د سره کوي او مازدیګر مونځ نه کېږي ولې ځکه چې د اول نه نیت د مازدیګر د منځ نه و پوه شوئ تاسو دا اوس ماسپخین مقید معین مونځ دی خاص مونځ دی او مازدیګر خاص مونځ دی معین نو دې معین نه بل معین ته نشي اړولی دوی موږ دا ووی د عام مونځ نه نفلي مونځونو نه خاص مونځ ته معین ته هم نشي اړولی مثال په والا خبره به واضح شي لکه یو سړی د عام نفل کوي عام نفل کوي جمعات کې ناسو او ویراش عام نفل بکومه بیا په زړه کې رالو د منځ په دوران کې چې دا دې د ماسپخین دغه شي که نه سنت دي شي دا دې د ماسپخین څه شي سنت دي شي نو دا نه دی جایز وجه دا وه ده چې کوم نیت کړی وو هغه د عام مونځ کړی وو عام نفل اوس چې دی کوم د منځر کوم مونځ ته چې نیت اړی هغه خاص دی معین دی او د اول نه د هغې نیت نه دی کړی نو دا هم نه کېږي درېم د خاص او معین مونځ نه مطلق ته اړی دا جایز دی مثال یو سړی دی د ماخام په سنت ودرېدو د ماخام په سنت ودرېدو بیا ورته زړه کېدی چې ماخام سنت خو ما کړي ماخام سنت ما کړي راشه د عام نفل که بس عام مونږ اوس د دغې نه نیت دې ته بدلول څه دي جایز دي پوه شوئ تاسو په دې مسئله څوک به ما پوه کړي مطلب دی چې یو نه پوه ته ماسپخین او مازدیګر مه ذکر کوه مسلې حاصل ذکر کړه د خاص او معین مونځ نه بل معین او خاص مانځه ته نیت بدلول نه دي جایز د خو شو خاص د معین ته اوړېده نه دي جایز دویم د عام مانځه نه خاص ته نیت بدلول نه دي جایز د خاص نه عام مطلق ته بدلول جایز دی پوه شوئ که نه او که څوک نه پوه بیا موږ ته دې ووایي خیر د درس په آخره کې چې زه په دې مسئله نه یم پوه شوی ښه زه به دې سوال وکړم پرېږده مسئله ښه واضح شي
یو سړی دی د ماښام په منځ باندې ودرید او بیا یې زړه کې راغله چې نه ماښام لمونځ خو ما کړی دی، راشي نیت بدل کړه، ما سوتن تې کا. ته څه وی؟ ته څه وویلکېدی؟ یعنی سری نه دی جایز ولی ځکه چې خاص معین نه خاص معین ته وړي، یعنی ته په دې مسله نه پوهه. کوشش کوئ چې کله زه مسله بیانومه ښه په غور سره ورته سوچ کوئ. که یو سړی دی ودرېدو وایي راشه ماښام لمانځه نه بعد به عام نفل وکړو، ځان له کور کې ناست یو. نفلی کول زړه کې راغلو چې ما خو د ماښام سنت نه دي کړي، نو دا دې د ماښام څه شي سنت شي. ولې نه دي جایز؟ ځکه چې د مطلق نه معین ته نه وړي. بارک الله فیک. یو سړی دی ماسپښین لمونځ، یاره ماسپښین لمونځ خو ما کړی، راشه دا عام نفل شو، جایز دی. ولې؟ ځکه چې د معین نه مطلق ته نیت بدلول دا جایز دی. والله اعلم. که څوک بیا هم نه پوه ما نه بیا تپوس کولی شي انشاءالله.